په مزه مزه شب دغه یک لکه په مزه مزه په مزه مزه او بیا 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 راځي بګي بیا راځي شاب یو خي بیا خي شاب اول یریدل اوس دغه او شاب یو خي جو په ما وره ګوره ګم زلا دی خيجي کولی دی شابه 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 راشه الا قولي دي ها و ده قدير يا خد شاو بیا کی نه بابا راځه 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 لا بس یې نه بس یم کم بس بس تا خو زه دې کې نه ځانګم پمنی شوی؟ نه بس بس آه دادا پنج زنگی گول بندی؟ نه خب بس زو؟ گول کاش شب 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 شب